سرطان یا کینسر څلور ستر لاملونه ژباړه ډاکټر نیک محمد ویال چې د ټکنالوژۍ په پرمختګ سره د پراختیا لپاره زمینه برابروي او په نویو بڼو راڅرګندېږي. سرطان د وجود هره برخه اغېزمن کولی شي او په همدې اساس مختلف ډولونه لري، لکه د سږو، وینې، معدې، کولمو، هډوکي، پوستکي، سینو او ځیګر سرطان. سرطان یا کینسر په لویه کې د څلورو لاملونو له لارې چې بیا په خپل ځان کې په نورو فرعي لاملونو ویشل شوي دي رامنځته کېږي. لومړی دیننه یا بیولوژیکی لاملونه. عمر: سرطان عموما د 15 کلنۍ عمر ورې خوا ډیر پیدا کیږي. جنسیت: د نارینه وو په پرتله په ډیری ټولنو کې په میرمنو کې سرطان ډیر وي. نژاد: د ځینو هیوادونو وګړي د اقلیم، اوبو او هوا په اساس ډیری په سرطان اخته کیږي. ارسی لیک: دا هم ډیر شونې وي چې د کورنۍ کوم غړي په تیر کې سرطان لرلی وي، نو خای چې د کورنۍ نور غړي پرې اخته شي چې ارسی لیکدونه ورته وایي. دویم: خوړه او نشه. تمباکو: په نړۍ کې 80% د سږو، مریو، وریو سرطان د سیګریټو او تمباکو پر اساس دی. شراب: الکول هم د سرطان لپاره لار پرانیزي او شونې ده چې شراب څښونکي ډیر پرې اخته شي. ځینې خواړه: هغه خواړه چې په لویه کچه نایتریت، فایبر او نور منرالونه ولري د سرطان لامل کیدی شي. چاپیریال: یو وی او ایکس وړانګې: په طبیعي او یا مصنوعي ډول وجود ته د یو وی او ایکس مضر وړانګو رسیدل هم د سرطان سبب کیږي. ټاپ: کچیرې ځینې ټاپونه له خاورو، د لمر له وړانګو او نورو طبیعي څیزونو ونه ساتل شي، نو په پایله کې د بکتریاو او ویروسونو مرکز کیږي او هر کله چې جینس او ډی این ای تخریب کړي نو سرطان منسته کوي. څلورم: بکتریاوي او ویروسونه. ایچ بی وی او ایچ سی وی د تور او ژیړ ژیړي وایرس چې ډیر وخت لپاره پاتې شي نو د کینسر سبب کیدی شي. ایچ پایلوري: دغه بکتریا چې د میدې د التهاب ناروغي یا ګسټریټیز منځته راوړي کولی شي چې د میدې سرطان ته هم لار پرانیزي. ایچ پی وی: دغه وایروس په تناسلي سیستم کې پیدا کیږي او یا د برخې د سرطان لامل لمنځه وړي. ای بی وی وایروس: د هضمي او تنفسي سیستم وایروس دی چې د تمباکو لامل پرمختګ کوي او د مرۍ سرطان پیښوي. دا افغانستان نړۍ او سیمې د مهمو خبرونو، پیښو او جریانونو په اړه د تازه، پر وخت او دقیقو خبرونو لپاره د روحي ویبپاڼې د یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ نوې او تازه ویډیوګانې پر وخت درته ورسیږي.